Ratu, Bismillahirrahmanirrahim, Microsoft Excel. لکه څنګه چې مایکروسافت ورډ کې کار کړو هم د طریقې باندې مایکروسافت ایکسل هم د مایکروسافت افیس د پروګرامونو څخه یو پروګرام دی چې د ریاضیکی عملیو د اجرا کولو لپاره یا په لنډ ډول سره کچې تاسو غواړی محاسبات سره ورسوي دغه د پارچې څخه استفاده کوي د مایکروسافت ایکسل څخه استفاده کوي یو ډیر ساده او ډیر اسانه پروګرام دی لکه څنګه چې په مایکروسافت ورډ کې لیکنه لیکل او هغه د کتابونو په شکل په نور بڼه ثبتول په همدې شکل په مایکروسافت ایکسل کې په ډیر اسانۍ سره کولای شئ کار وکړو د خلاصو طریقې سره د سټ مینو کې سرچ کوي پیدا کوي یا راځي په ټاس بار باندې کې تاسو ولري یا تاسو درنه لاره خلاصوي تاسو کولای شئ پیدا کړئ مایکروسافت ایکسل کې لکه څنګه چې ورډ کې ویل به په همدې شکل ته موږ تاسو ریسنت ډاکومنټ لرو هغه ډاکومنټونه یا هغه ورک بوکونه ولته موږ تاسو بل شی وای په ورډ کې موږ تاسو ډاکومنټ کې لیکل چې څنګه هغه تم ډاکومنټ ول په چې موږ تاسو یو کار وکړو هغه سب هغه شوایو ورک بوک ورته وای نو ریسنت ورک بوکونه دي او داغه څنګه په نږدې وخت تاسو استعمال کړی په مایکروسافت ایکسل کې او داغه څنګه تاسو راځي ټمپلیټس لري ټمپلیټ بیا جړ جوړ سی ویني منی دي چې هغه سټایل ترتې فرمولې هر څه برابر دي صرف تاسو خ ډاټا معلومات وړي تاسو معلومات سیټ کوي تاسو معلومات تابق به غړ رزلټ پلاس درکې مختلف ټمپلیټونه هم تاسو کولای شئ آنلاین نور هم ډاونلوډ کړئ او بلانک ورک بک کلیک وکړو نو مشته نوې خالي ورک بک سره کم کیږي جوړېږي ظاهري شکل تقریبا لکه دا ورډ دا کم دی خو سب تو فرن لري اول دا وار مشته تاسو په اکسس بار لرو چې پاک سیو انډو ریډو داتې کمانډون لرو ټایټل لرو او کنټرول باکس لرو چې پاک مش کلوز مینیمایز مکسیمایز او ریسټور بٹن لرو او لاندې پسې مینیو بار لرو چې پاک کې دغه د مینیو بٹن نستا یا ټیب نستا فایل ټیب دی هوم ټیب دی انسرټ ټیب دی پیج لاو ټیب دی داتې ټیب نستا دغه ټیب دی مینیو دغه بٹن ته وایي او خپل دغه لیست مشته خلاص ته مینیو وایي یا رایبن هم ورته وایي نو دغه هوم ټیب یا انسرټ ټیب هر ټیب چې کلیک وکړو موږ دغه کمانډونه شانت تاسو ښکار کیږي لکه څنګه تاسو مایکروسافت ورډ کې ور باندې باس کړیو او لاندې دغه سروس ته پسې موږ تاسو دلته نیم باکس لرو چې په نیم باکس کې د هر څه تاسو ودرېږي دغه سل نوم نوشته کیږي موږ تاسو به چلو وایو چې هر څه په دغه ځنګړې نوم لري دغه سروس ته پسې فارمولا بار لرو فارمولا بار کې چې تاسو یو فارمولا اجرا کوي فارمولا خو موږ تاسو جمع من په تقسیم داس نور ځات عملي کې اجرا کوي دغه پر تاسو په کوم ځای ښکار اخلي فارمولا بار ښکار اخلي او لاندې زموږ تاسو د ایډیټینګ ایریا د چې دته موږ تاسو شیت وای چې شوته وای شیت یو شیت چې دی هغه معمولا د کلمونو او راګان څخه جوړ شوی مکمل شیت اے کالم بی کالم سی کالم ڈی کالم ای کالم هر کالم ته د با حروف یو نمبر کول شوی د ای بی سی څخه تقریبا موږ د لازر په شاوخوا کلمو لرو څو شپه شاوخوا کې لازر ډیر زیات کلمونه د ټیبل شکل لري او دغه رقم موږ راګان لرو اول را دوه مرا درې مرا راګان ته بچ شو کول شوی دی یو دوه درې حساب ورکول شوی دی تقریبا موږ تاسو د لس لک اته تلوي زره 1500 شپږ راوي دانه راګان لرو نو په دې نظر راګان یو لازر په شاوخوا کلمون لرو نو کلمون ته د ای بی سی نمبر کول شوی دی او یو دوه درې شمیرا بیا دا غنوم بیا چې تل کول شوی دی راګان تل کول شوی او سل ته بیا د دوه نمبر کول شوی دی نو ار سل خپل ځان ته ځنګړ نمبر تقریبا موږ تاسو به خېډه زیات سلون لرو دا هر څه خپل ځان ته ځنګړ نمبر لري دا سل چې دی اول د کلم نوم یا تو بیا دران نوم یا د سلم ځ جوړیږي موږ په دې کلم کې ولاړ پنځه مرای کې ولاړ نو د سلم چې دی ڈی 5 دی مرته په نیم باکس کې هم د سلم اتش کار کیږي بهر سل کې موږ تاسو ولاړ د سلم چې دی ڈی 5 د بل د بیا آی 9 د بل د بیا پی 7 هر څه خپل ځان ته ځنګړ نمبر لري د نیم څنګه ته به بیخ زیات دي موږ تاسو هر وخت فارموله کې د استعمالو هر وخت په عمل کې د استعمالو څنګه صرف د نمبر ته لیکو د مثال په ډول سره زرا زم په A1 کې شل لیکم او په B1 کې مرتوام چې سلويشت زرا زم په E شپاش کې یو فارموله اجرا کوم او تاسو ته داس کار وکړي A1 جمع کده چې سره د B1 سره نو رزلټ اتو سو شپته د ایکسل یو بل ډیر ښه خاصیت دا چې موږ تاسو په دې خاطر د ایکسل پروګرام چې وایو چې موږ وایو د محاسبات سره د پاره استعمال کیږي کچیر د فارمولې په جز کې تغیر راځي په اصل کې اتوماتیک ډول تغیر راځي اصل اتوماتیک تغیر راځي څلور سوه بیا او څلور شپږ د 500 لس نو هغه رزلټ اتوماتیک تغیر راځي نو موږ تاسو په A1 او په B1 کې هر تغیر راولو نو رزلټ په کم سل کې استعمال میږي په ایکس سل کې په ایچ پارټ سل کې دا تغیر راته خپل میږي سم شه خلاص نو هغه ټول شیت د ټیبل شکل لري محاسبات چې موږ تاسو لیکو معمولا د ټیبل په شکل لیکو نه پام دی خاطر د مایکروسافت ایکسل هر شیت د چې په شکل باندې جوړ شوی دی ټیبل په شکل باندې جوړ شوی منظم کالمونه منظم راګان لري ټول په دې شکل سیدا مال لري
اوس نو دلته تاسو یو شیټ کچیر څه کار کړی وي تاسو کولی شئ د اټ بټن په مرسته باندې نیو نیو شیټ اضافه کړئ. تاسو کولی شئ مختلف شیټونه اضافه کړئ چې هر شیټ کې به تاسو جلا جلا کار کولی شئ. په هر شیټ کې ارتون سلونه چې غواړي هغه استعمالولی شئ، خو هغه تعداد یې لس لکه څلوېښت زره پنځه سوه څو اویا راګان یا تقریبا لس زره شاو قلمونه دغه تاسو په هر شیټ کې کار کولی شئ. هر شیټ بیا تاسو سیو کړئ د ورک بک په نامه سره بسر شئ. ورک بک ته تاسو هر څه نمبر کړئ، معمولي نومې ورک بک باندې وي تاسو کولی شئ بل مشخص نوم ورته انتخاب کړئ. نو دا د اکسل هغه ظاهري شکل پیژندنه مو وکړه. پر هغه باندې کار نو سکرول بار رول دغه زوم ان او زوم اوټ د دې سره انشاء الله آشنایي په ورډ پیډ په ورډ په دې پروګرامونو کې مو دا زده کړی دي. اکسل چې لمړی موږ تاسو شروع کوو د یو ټیبل جوړولو د طریقې څخه زده کوو. ټیبل جوړول همیشه لا ډیر اسانه زده دي. نو تاسو هر وخت ټیبل جوړو اول د وار د هر کلم عنوان لیکو. د مثال په ډول زه د شاګردانو لیست جوړوم، په هغه کې د دې نمرې رسوم. نو زه درته وایم چې د شاګردانو نوم زما پکار دي، په اصطلاح باندې بل ورته وایم چې لاس نیم پکار دي، بل ورته وایم چې زما ایج یا ایج پکار دي، بل ورته وایم چې سکور د نمرې پکار دي، بل ورته وایم چې ریزلټ د چشم پکار دي، نتیجه هم پکار دي. نو نیم ورته لیکم چې احمد پسې ګوري ڈبل سل چې اوړ موږ راستا بٹن یا ټی بٹن کوم مشکل نه لري، ټی بٹن یا راستا ایرو کی وو کوم څه نه لري. لاس نیم ورته لیکم ورته چې دخلو سي احمدي او ایج ورته وایم چې 15 او سکور ورته وایم چې 89 او ریزلټ ورته وایم چې سیکنډ دی. څوم پوزیشن کې دی سیکنډ دا غره کوم خپل ټیبل دی دا مو ورکو. دا چې موږ تاسو محاسبات د پار ایکسل استعمالو نو په همدې خاطر د ایکسل د هر شیټ همدار کوم د ټیبل په شکل جوړ شوی دی، ځکه چلته پر ته محاسبات لیکل یو آسان سره ساده سره انشاء الله خلاص. بیا ان شاء الله موږ تاسو روان درسونه کې د پرمنو اجرا کول د پرمنو جوړول هغه ټول ان شاء الله موږ تاسو په ترتیب سره وایي. لمړی به موږ تاسو د ساده فارمټینګ باندې کار وکړو چې هغه موږ تاسو هوم مینیو کې لرو. په هوم مینیو کې لمړی تاسو کلیپ بورډ لري. کلیپ بورډ تاسو زده دي کټ کافی فیسټ اسان دي. دا که څو سلونه انتخابوم سلونه چې زیات انتخابوي په سلګه کلیک نشي راکښو تر ازو تاسو غواړئ سلونه انتخاب ولې سي کنټرول سي د کاپی شارټکټ دی او کټ شارټکټ کنټرول ایکس دی. نو زه ځم کنټرول سي کافی کوم او تاسو چې په دې مکه کې پېسټوم نو چې انتخابوم پېسټ انتخاب دا که څومره کافی وخت تاسو کولای سي بل ډاکومېنټ د بل ورک بوک ته هرڅه تاسو غواړئ پېسټ ولې سي صرف کافی ده. یا تاسو ته وایي چې دا لیکنه زه غواړم چې کټ کم نو کټ انتخابوم او تاسو په دې مکه کې پېسټوم نو دا غواړم کټ سم د بسر کم سي پېسټ بس سر مخلاصو. او دا غواړم خبر سره پرمټ مټ درکول ته بل موضوع راځي. کله چې تاسو کټ کافی یا پېسټ وکړي دلته په پېسټ کې موږ یو څه نور آپشنونه هم لرو چې دا په ان شاء الله موږ تاسو د خو مينوت خو ورسته په اخر کې به وایي. ځکه ځینې پرمټونه تر اوسه موږ نه پېژنو کار یا کنډیشن پرمټینګ د ځینې شان پښتا نمبر پرمټینګ هغه تر اوسه موږ تاسو نه پېژنو. او بل تاسو پرمټ پینټر لري. پرمټ پینټر په ورډ کې زده کړو چې دی ویل کړن څخه تاسو پرمټینګ کاپی کوي بل لیکن دغه پرسه پد کوي پرمټ پینټر څخه زرا زم ته نیم ته پرمټینګ ورکو. د مثال په ډول زرا زم د نیم ته می داسې پرمټ ورته انتخاب کړي دا چې پرمټ ورته انتخاب دي. زه غواړم چې د دې سل څخه دغه پرمټ کاپی کم دې سلون ته هم ورکم. نو په اصل کې اول موږ درېږو چې موږ چې څنګه کړې وي پرمټ مور کړې وي پرمټ پینټر راخلو بیا هغه سلون انتخابو چې موږ پرمټ ورکو. نو بربا هغه سلون ته ماغه پرمټ ورکې کم چې موږ تاسو او سې دلته پرمټ پینټر نو نو پونټ کم پونټ کم سایز څونه غټوي او څونه شد کوي او بولټ اټالیک انډرلاین دا په کم شکل تاسو ورکوي کم شکل نه ورکو. دغه سره سره پسې بارډر لرو ګوري تاسو یو پام وکړئ دلته په ایکسل کې چې کوم ډاکومېنټ یا کوم شیټ تاسو لري هغه ټول د یو ټیبل په شکل دی. نو ټیبل خو نه معمولا بارډر ولري خو دا بارډر چې دی دا کچې تاسو کنټرول فی بٹن وي دا په چاپ کې نور سره راځي سره کوم کاریږي په چاپ کې نور سره ان شاء الله بیا موږ تاسو لی اوټ مینیو کې وای په لی اوټ مینیو کې مرزن اپشن لري چې دی چاپو خو اوس مال مرزن د کوټ دی په چاپ کې نور راځي. نو کچې تاسو غواړئ چې د خپل ټیبل ته بارډرز ورکړي اوس که زرا سندل ته وګور کوم بارډر لري دی نه لري زه به سایز مې وسغټ کم شته ته معلوم سي یو څه لاته اوس زرا سم کنټرول پیوا کم بارډر لري نه لري. نو ټیبل جوړ دی کم بارډر نه لري زه غواړم چې دته بارډر مارکم. نو هغه د ورډ بارډرز دي چې لاندې خواته واز بارډر ورکم تاسو څه کوئ اوس کس کنټرول پیوا مې واز کمې خواته بارډر نه لاندې پات یا بټم لاندې خواته یا ټاف خواته ار خواته تاسو غواړئ بارډر زفقې آل بارډر ټوله د نن او د باندې ټوله ورکې واز اوټ سایډ ورکې د باندې ډبل بارډر څو مختلف بارډونه ډرا بارډر بارډر ګریډ په شکل رسمه وي بارډر اریز کوي بارډر لاین ته کلر تغیر وي او د بارډر سټایل تغیر وي چې ورډ کې مشټوله پر دې باندې مثال دا سره بحث کړی. نو تاسو هر یو دې څنګه ګورو کار باندې کړم حساب ډول ته تاسو بارډر سټایل دی ولري ابل ورته وایم چې د لاین کلر دې ممدار کم اورنج وي او بیا ورته وایم چې دې سایت ته لاس بارډر کوم بیا دې سایت ته بارډر کوم په خپل خوښه باندې او بیا تاسو راځي ماغه ساه انتخاب وي ټبل کلیک وزل ته کوم دا ساه انتخاب او ورته دې ته آل بارډر ممدار کم نو ټول بارډر مې ماغه کم اوس ګر کنټرول فیو ام نز موږ ټیبل په ماغه شکل باندې چا پیږي کم شکل چې موږ دې انتخاب کړی دا غره کم سل تیر غور کوي نو سل تاسو انتخاب کړم سل تاسو سن انتخابو زور ته وامه چې دې ته زه غواړم چې خاص پرمټینګ ورکم زه به دې خیواریو د فرمټ پکم ته زه غواړم دې سل ته دا سورنګ ورکم
نسلنا ما رقم رنگ واخ کوم یو زین انتخاب کړ کښلار ته چې موږ کوټل به ما رقم رنگ واخ او بل وای چې فونت کلر د دلی کڼ رنگ واړو لیکن تر ټولو چې داسي ریډ یا پیسلا باندې یلو کلر څه پوک ورته انتخاب نو سر مخلاصو نو په دې شکل تاسو پس د فونت کلر او د سایز کلر ته دا سرکل تغیر دا غت خراب ورسته پس تاسو راځي الیمنٹ لری چې الیمنٹ هم تاسو فورورډ ټول ور باندې باس کړ دی پاک سات کی تاسو سل غټ کی ګور د سل غټول کښنه کول کڅ څنګه چې مړ کول په ماغه شکل مثال زش په جمع را غټو دا را په اخر کې د ګورې لوړ کونج یو لاندې کول نه پنځ کې په ټایټل سره دته ټایټلز وای د اکاونټ ټایټلز په ټایټل کې درې جم نو کلیک ور باندې سم را کښو مې نو سل جګوال په غو نه غټ سي او کالم غټو د کالم پر استخوا کې درې جم کلیک ور باندې سم را کښو مې نو کالم بغو نه غټ سي نو په دې کې بیا سل غو نه غټ سي کالم غټ سي او را غټ سي نو سل ما غو نه غټ سي نو زه په دې سل کې یو ټیکست لیکم د دې ټیکست سایز به هم یو څه غټ کم د دې الیمنٹ چیرې وي اول ډول مودې په ټاپ کې وي په مابینس کې وي او کلاندې خواتې وي په مودې ډول په پکې ډول چپې خواتې په مابینس کې وي کرسته خواتې وي اورینټیشن په کم شکل سره وي چپې خواتې څه سرخه دلی وي یا زه د اعظم الیمنٹ په دوړ خواتې سنټر دکم یا د رسته خواتې څه سرخه دلی وي یا د عمودې ډول ولې کسې کسې کې مکمل ټیکست د لاندې خواتې څخه لوړې خواتې ولې کسې یا د لوړې خواتې څخه لاندې خواتې ولې کسې او بل انټنت په یو سل کې چپې خواتې خالي پاسله ته اضافه کوي یا غوړ چې کمې کوي د سل چپې خواتې په ورډ کې مم د پاراګراف چپې خواتې خالي پاسله اضافه کوي یا کموي پس ټیکست ډایرکشن څه ډول غواړي لیفت رائټ رائټ ټو لیفت او کانټیکست متن دی ګورو متن دی اتوماتیک دی یار کانټیکست د متن په کتو سره د اتوماتیک خپل ډیسایډ وکي چې دا رائټ لیفت لیکنه ده یعنی کومه پښتو لیکنه شروع کړو خپل وګوري چې دا رائټ لیفت لی او کوم انګلیسي شروع کړو اتوماتیک خپل وګوري چې دا څه ډول ده لیفت رائټ او دا غږ غرض ده پسې ورډ رف دا څه وایي کزه په یو سل کې لیکنه لیکم او دا سل کې لیکنه ډیره زیات وي دلته یو سندره مسته کیږي د مثال په ډول زه درځم د شاګرد نیم لیکم دلته مثال فادر نیم لیکم چې لیکم فادر نیم لیکم ها فادر دا ولدا څنګه لاسو فادر نه فادر نیم چې مکلو لیکي راځم نیم لیکم احمد الله احمد الله خاکسر دا نیم لیکي ګور نوم ډیر ورسو تاسو ګورې سل تر دې ځای پورې وو خو تاسو ګورې دا سل تقریبا د فادر نیم خانه هم تر واحد پورې ونول خود دې خبر استا دا ډاټا د فادر نیم په خانه کې نه لیکل شوی یواز په کوم ځای کې لیکل شوی دا په ماغه اف 7 سل کې زه ټی بٹن وهم نو اوس به کوم سل تر راوړم فادر نیم ته اوس دلته په هغه صورت کې چې فادر نیم یغه جی 7 سل خالی نو دا سل ډاټا تر اخلي په غسل کې ښکار کوي په غسل مت کې ښکار کوي خو کچی رالته یو شی ولیکل شوی مثال بڑا وزل لیکم ته عمران احمد اته ما ډاټا ولیکل اوس هغه احمد الله اکثر مکمل ښکار کوي نش کار کوي نو په هغه صورت کې چې دا نیم دار کم وي چې مکمل دلته ځایږي خو هیڅ خبر نه ده کچیر دې څخه اضافه سو که بغل سل خالی نه پاغه ځکه ښکار کوي هغه سل ډکسونه بیا هغه ډاټا پټیږي مکمل ده خو صرف پټه ده دلته موږ تاسو ورپ ټیکس لر ورپ ټیکس وظیفه به داده چې دا سل ورته غټي په عمودي ډول سره تاسو ټول لیکنه پکې ښکارا سي تاسو ګورئ احمد الله اکثر مکمل ښکارا سو دا د ورډ ډراف وظیفه سر ماشاء الله خلاص ورډ ډراف علاقه وي کنه علاقه وي او مرجن سنټر به ان شاء الله سبا د خیر وای چې هغه تاسو په ورډ کې څنګه څه سره نشي وایس کڅو مختلف سره سره غډوي سره ځکوي پرغه باندې به ان شاء الله مشتاسو سبا د خیر کارو